السلام علیکم ڈیلی کوڈلی کلان فیس بک پیج یوٹیوب چینل باندې تاسو ته پر ریکارڈنگ کوو د خیر سره موجود یو په صالح خانه کې شاهین سوری کرکټ گراؤنڈ کې اوس ټیم کې کوڈلی کلان صالح خانه بمقابله شاکوټ فائنل میچ ته تاسو د ویډیو تاسو ته پر کوو ویډیو لایک کې مخکې شیر کې ترجمة
Chaba, que uniu. اصلا هم بول چه ولی پاس لا دا غنی مو شما نه گیری چا ونی و یاد ده چا پکې ونی ولو او سیو بل مړه مړه نه کی په یو بل پاس دی باپی دا لري ټیم او خپل په بول نیونه کې دا مو شو مونږ یو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله. جزاك الله جزاك الله. دير شامو قبل وشوى زي اخبل طرفنا والكوميتي طرفنا وينر تيم تا
مبارک باتور کوم رنر اپ ټیم چې کوم ده نو هغه ته نیکست ټایم دی پورا کوشش زیاته ونی پورا زه یې خپل طرف نه هغه کوم چې نیکست ټایم ته کوشش زیات کی وبینا بعد د پروګرام رو لنډو په دې ټورنمنت کې چې کوم یو دی پینل میچ کې مین اف دی میچ ده نو زه په دې باندې نظیم صاحب چیرمین صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي خپل خیالات اظهار وکړي جناب الیاس بسم الله الرحمن الرحیم د ما د علاقی مشرانو کشرانو همزولو او د ما وړو ګلالو زمن تاسو ته هرکلی یم نو چې دلته راغلی دی د خپل د علاقې دو د موږ یو کلي سره کوم چې عدنان عمر خان په نامه باندې کوم ټورنمنټ وشولو دا یو ینګ هلک او یو تکړه هلک او دی زندګۍ د ده سره ملګرتیا ونه کړه ځکه چې مرګ حق دی دا په هر سړي باندې روڅي ما ته م خپل ځان پته نه لګي نه د بل چاته د خپل ځان پته لګي او بس دا دی چې ژوند دی تیریږي او په تک پاک سره هغه شي خو د ده ځواني وه چونکې ځواني وه ځوانۍ مرګ چې کوم دی دا د موږ او د تاسو ته ډېر سخت دوک پیر کوي او زه دوا د هغه نه غواړم د الله تعالی نه چې ده تعالی تعالی جنت الفردوس کې اعلی مقام وي آمین سوال دا مغا کوم چې موږ قاری صاحب دې کې کلاډ نه وي هغه نه زه یم چې دې کې موږ ټول دې ته پاره دوا وکړو او دې ته مغفرت دې پاره دوا وکړو او دې ته دې کور خلکو دې پاره دې صبر هغه وکړو چې الله تعالی دې ته صبر ورکړي نو قاری صاحب دې راشي او یو مختصر الفاظو کې دې بس دوا وکړي هغه نه بعد به دوی خبرې بیا وکړي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أخون كثير تحب الأفا فاعف عني اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا يا لا تكون مرشدة دك الناس بكم مرشدة يا لا تود جنة الفردوس بيرك يا لا تكون كور ولد يا لا يتا صابر جميل بيرك يا لا وصبر ثم مرش شويد يا لا يتا جنة الفردوس كعلى مقام بيرك یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی امت پر سم خیر دا گون غشتلی علیکم عیسا او کی یا لا پزن قدم پټه مدا کلی وانی سی فلا ان اللہ محمد رسول اللہ نو دیکھ نن وشوا مقابلہ ډیر شا مقابلہ وشوا مرګرو ټولو شا مقابلہ او کا کچا وګټلا او کچا بیللا دو په دې میدان کې کیږي او دې میدان نه بعد به داخل سلسله ختم وي لږ باندې میسټیک پکې رالو ا میسټیک خیر ده داسې نه ده دوه لکون دی ا دې جذبه ټولو کې مضبوطه وي داسې وي چې جذبه چې څوک کوي یا غسر سپوري بیا پوه شي نو موږ دا چې دې یو بل تسلونه سپوسو دي بلکې دې سپورټ ټیم چې کوم سکه پالک نه ته ورسې دي هغه ډیره لویا دي زړه ما هغه مظاهره وکړه ډیر دې وچت او ډیر دې هغه چې هغه خپل لکه یو شای چې کوم دی لکه وایي چې بس ټیک ته مو ته منزوره ده چار سی زدا غتم خراج ته سی خو زدا یم چې را ته کومي مقابلې دلته وشولې دا دې موږ او دې تاسو دې پوره دا دې چې موږ د څومره دلته لکون ویلور دي چې دې خپل د نشونه د تماشونه یا د نور داسې جرایم پېښه شي زونه نه چې هغه د تاسو د مور او پلار دپاره زلال هغه ګرځي او د زلالت هغه ګرځي چې نن زه په تا پسې بیا ګرځم یا بل پسې ګرځم یا بل پسې ګرځم نو دې نه دا شانه ده چې خپل سپور سوکو په دې ځای کې و نشونه ځان وساتو بس د هر غلط کور نه نو موږ به انشاءالله په دې کې مخکې موږ د تیری چې تاون به کوو بیا به هم کوو انشاءالله تعالی او زه کتل کې ټیم د پاره مینه مبارک باد پر کوم او چې کوم چا به لاله هغه هم کټلی د پدې میدان باندې دا چې هغه هم کټلی د پدې میدان او موږ دې له وشه او زه صرف دغه مرته يم چې خپل کیسه اتفاق او اتحاد لري چې کوم ځای ده خدای دې وکي کدا دې دی له کې دې هر ځای وي خدای دې موږ ټول یو کلی یو خلک یو مرګري یو او دې وبل به موږ خیال ساتو چې کوم ځای کې څه کې سنتم دا دې ته یو ریزه کې زه دې تاسو نه زوی وفای داخلم چې چې تم دا څنګه به دې منشیاتو زومره ما غادي لا چې سکلو ولا نه
چې کومې خرڅوي د هغه د اوس چې کوم دی صرف په واټساپ باندې موږ ته غره کوي ان شاء الله تعالی ابو موږ خپل کردار کوي چې کومې خرڅوي دا یې په کار په میډیا باندې دی دې چې نه ډارېږم ته مرګ شي دی تو یوزل دی خو په نه رهې تېر ډېره مهرباني ډېره شکریه جي نظیم صاحب جذباتی خبرونه بعد روسی سلسله انعامات به شروع کیږي دینا بعد شوکوت موږ چې کوم کاندیدیت او غیته زخوس کوم جناب ممتاز صاحب ته چې هغه خپل خیرات وکړي بسم الله الرحمن الرحیم دا گیم چې کوم وشو سه فائنل ډیر ښه طریقې سره وشو سه اوخه چونکی مش بولر لیټر مرول وس سیکنډ اننګز کې نو الحمدلله زه ډېر د انتظامی تا غاویر کوم اسا چې سم همر سمبول کړل وسرا چا چې ګیم کو ډېر فستا ګیم مش بول وسرا او ان شاء الله هر جیت وی د سره ګیم اسا اسا نو دا ته تم یز غنا هغه کو سره خیر ته نیکست کو دیتا غاویر کې سر موکا ان شاء الله ویر شي چې دی وین شي اسرا او بس مو خو دمر خبري وی اسرا او نو تاسو چیرمن سره خبرې وکړي اسا چې موږ فوکس چې کوم ناسره په هغه باندې تولیم باندې دا او په کېل باندې دا سره نو څومره نو څومره چې موږ لکه ګیم ته هغه ویر کو سره توجه یې کو ډېره بهتره ده ګرمیو نه دی سره ډېر فضولیات نه خپل دی پلان چې موږ پری سمره کو نو ډېره بهتره ده سره نو ګیم او تعلیم چې کوم دی دا ډېر ضروری ده موږ مشورې دی پره نتی سره یو انسان چې کوم دا مخ کې تلل شي سره دې باندې توجه وسوته سره ان شاء الله موږ باندې سره وي چونکی منشیات دی سره دې خلاف موږ یو مهم شروع کړه سره نو چې څوک کوم ځکه هم وینې سره نو چیرمن سه خو تخلو سکړه سره چې ان شاء الله هغه کې موږ وی لرو پر پور هغه بو کو سره بس سلام هم دا خبرې دي ډیر ویون بلال سویت ای طرف نا وینر ټیم ته 10000 روپے علیا اوس زا پدې پینل کې یو مین اف دی میچ ده هغه ته زه خوښ کوم جناب گلزار صاحب ته چې هغه روشي 50 پلس پلس درې وکړي یو پاس مو شو دي پشاور آٹو ای طرف نا وینر ٹیم تا 7000 روپے پشاور آٹو ای طرف نا رنر اپ ٹیم تا 3000 روپے روز پشاور آٹو ببر ویلگم کی سیدھور آٹو دے اوچی گم دے ازا رنر اپ ٹیم کی اپٹن تا خوز کم چی اغا روشی اخپل اٹلوپی تر لو سکی ثابت ثابت کا بہت کوئی چروشی اور آپ کو لگ رہتی ہوگی تو یہ ہی ٹیم کی دن دے یو پی جی روسی ون بائی ون جناب عمران بشر خطوک انتظامی اسا چې کوم مدد کړه ده کوم نام دی نوم میر کې نو هغه 10000 روپے دی
هغه به انتظامی او سلامی هغه د انتظامی وروړي ډیره مننه وړاندې شه په دې ټورنمنټ کې چې کومو ماشومانو هیلپ کړی دی انتظامی سره نو هغه دې راشي او خپلې نمونه دې وړي ډېر مزیدار کیل وشوللو د مونږه د نڅنه مېله د دوړو ټیمونه د شاکوټو د دېزه بچ چې هغه پکې وای ان شاء الله تعالی هغه خدای تعالی ولا تعالی د دې چې کوم د چا په نامه باندې وشولو ته دې هغه ته د چا چې د انعامات پکې ورکول کومه د بلال سویټس والا او د مونږه د وغیرہ غلا او د اټو والا چې پېښور اټو چې کوم دی او د مولا بل د میر بشار د دې نڅنه مېله خدای دا لیکو عمران بشر دې چې کوم هغه کړی دی
نو دغه ټولو پکې هغه ډیسټریبیوټ وچ او خپل هغه موږ ټولو چې کوم ده په دې ځای کې شخصه پروګرام شو او ان شاء الله تعالی چې موږ حکومت لگا عدنان چې ده تور سي دي هغه ان الله تعالی دې غوي ته په هغه ځای کې هغه ځای چې کوم ځای کې ده لگا یعنی اڑخ لګي ده الله تعالی دې په هغه ځای کې دتا ان راحت نصیب کی والله تعالی او ته ګناونه معاف کی موږ ټولو ته دې الله تعالی معاف کی موږ ډیر جز خالګي و ډز غایو او شخ الله تعالی دې هر ظالم ته هر جابر ته هر هغه ته دې الله تعالی سزا په خپل ویر کوي په هر یو هغه باندې نو موږ بس دلته د پروګرام شو د من تاسو موږ غلې واغ زین دلته او ډیر ش پروګرام شو ډیر ش هغه شو تاسو ټولو ډیر شکریا تمام میډیا چې څومره کسان دي ټولو شکریا الله تعالی مآباد بيدال نراجي السلام علیکم څنګه چاله ملګرو او د مو سپانسرونو ملګرو څنګه خی ټیکی امید لرم ټول بو ټیک ټاک وي او دا یو ډیر خوستا گیم وشو سره او دغه سه توست نور هم پکور دي سره چې نور هم د کونته انټرټینمنټ ور کوي سره ځکه چې دی وو د سره د صحتم خکیږي سره وسره وسره او توسو بم لکا الحمدلله توسو م الله تعالی نورم همت دیر کیزا او چې دوغه کیږي وسره بار بار او دوسم رند تنظیمات شوی وسره دی ډیر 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 غای کړو تنظیمات هم کړو وسره او ډیر خوستا ټورنمنټ هم شو وسره نو ډیر مننه شکریا وسره او توسو کتون کتون ډیر مننه